بسم الله الرحمن الرحیم. را روان لیکچر به ان شاء الله زمونږ په سیل ممبرین باندې وي. خو ډیر سټوډنټس په دې کې کنفیوز کیږي چې پروټوپلاست څه ته وایي، پروټوپلازم څه ته وایي، سایټوسول څه ته وایي، سول څه ته وایي، جیل څه ته وایي کنه. یعنې مطلب زمونږ سره د سیل ریلیټډ مختلف ټرمز دي، په هغې باندې نه پوهېږي. نو دې ځای کې مونږ د هغې په پوهېدلو باندې کوشش کوو. ټیک شو. مثال طور دا زمونږ سره چې کوم دی نو پلانټ سیل دی، دا کوم چې اوټر موسټ باونډري ده د ټولو نه اولنۍ باونډري، دې ته مونږ څه وایو؟ سیل وال ورته وایو. د دې نه دننه چې کوم دا بل لیر دی، دا کوم بل باونډري ده، نو دې ته مونږ څه وایو؟ سیل ممبرین ورته وایو. او چې کوم بیا زمونږ سره دا دننه کوم ریجن دی، دې ته مونږ سایټوپلازم وایو. دا پکې زمونږ سره چې کوم دی نو نیوکلیس دی، دا پکې زمونږ سره په پلانټ سیل کې ویکیول وي غټه. او د دې سره سره نور زمونږ سره چې کوم دی مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم وغیره وغیره چې کوم زمونږ سره دی نو هغه پکې موجود وي. اوس مونږ داسې کوو چې چونکې دا زمونږ سره یو پلانټ سیل دی نو مونږ په دې ځای کې ولیکو پلانټ سیل. ټیک شو که نه؟ د پلانټ سیل نه به تاسو ډېر ښه پوه شئ. که مونږ په پلانټ سیل کې خو تاسو ولیدل که نه چې سیلوال موجود دی، نو که مونږ د پلانټ سیل نه سیلوال لرې کړو نو دا بقایا چې کوم څیز پاتې شو دې ته به بیا مونږ څه وایو؟ پروټوپلاست. ټیک شو که نه؟ مثال طور دا زمونږ سره د پلانټ سیل چې کوم سیلوال دی دا مونږ لرې کړو که نه، دا ته مونږ ختم کړو. نو دا سیلوال چې دی ختم کړو، د دې نه بقایا چې دا کوم نور څیزونه پاتې شول سره د سیل ممبرین، نو دې ته مونږ څه وایو؟ پروټوپلاست. ټیک شو که نه؟ بیا ګوره د پروټوپلاست کې زمونږ سره سیل ممبرین خو رالی که نه، مونږ ووایو چې سره د سیل ممبرین به ورته مونږ پروټوپلاست وایو. نو چې بیا دې ته دا سیل ممبرین لرې کړې نو دا بقایا چې کوم څیز پاتې شو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ پروټوپلازم. ټیک شو که نه؟ یعنې مطلب که مونږ ته اوس دا سیل ممبرین هم لرې کړو، دا سیل ممبرین هم مونږ لرې کړو، نو دا بقایا چې کوم څیز زمونږ سره پاتې شو دننه دې ته به بیا مونږ څه وایو؟ دې ته به مونږ پروټوپلازم وایو. ټیک شو که نه؟ سره د دې نیوکلیس او دا کوم چې نور څیزونه دننه ټول پاتې شول دې ته به مونږ څه وایو؟ پروټوپلازم. ټیک شو که نه؟ اوس په پروټوپلازم کې مونږ ووایو چې نیوکلیس پکې شامل دی که نه، نو که اوس مونږ دا نیوکلیس لرې کړو، صحیح ده که نه؟ او په نیوکلیس کې چې دننه کوم اوبم به موجود وي هغې ته مونږ نیوکلیوپلازم وایو. نو دا نیوکلیس سره د نیوکلیوپلازم مونږ لرې کړو، نو دا بقایا چې کوم څیز پاتې شي دې ته بیا مونږ څه وایو؟ سایټوپلازم به ورته وایو. ټیک شو که نه؟ یعنې مثال طور دا زمونږ سره نیوکلیس دی او په دې نیوکلیس کې چې دننه کوم دا ریجن موجود وي، دا کوم فلویډ وغیره، نو دې ته مونږ څه وایو؟ نیوکلیوپلازم ورته وایو. نو مونږ دا خبره وکړه چې دا نیوکلیس سره د نیوکلیوپلازم مونږ لرې کړو، مطلب ټول نیوکلیس لرې کړو، نو دا باقي چې کوم څیز پاتې شو زمونږ سره دې ته به مونږ څه وایو؟ سایټوپلازم به ورته وایو. ټیک ده که نه؟ اوس مثال طور دا چې کوم دی نو مونږ به دا ویکیول هسې وران کړو، نور دا پکې شامل دی، خو دا دې مونږ د دې لپاره ختم کړو چې تاسو دا بقایا ریجن چې کوم ولیدو نو دې ته مونږ څه وایو؟ سایټوپلازم ورته وایو. صحیح ده؟ اوس سایټوپلازم کې چې کوم زمونږ سره دا بارنی سایټوپلازم دی، کوم دی سیل ممبرین طرف ته نږدې کومه ایریا ده، نو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ اکټوپلازم وایو. او د نیوکلیس ته نږدې چې کومه ایریا ده په سایټوپلازم کې نو دې ته مونږ څه وایو؟ انډوپلازم. ټیک ده؟ او دا د دې په دې منځ کې چې کوم دا ایریا پاتې شوه، دا منځنۍ ایریا، نو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو میزوپلازم. ټیک شو که نه؟ نو په دې وجه باندې مونږ په سایټوپلازم په دریو کې تقسیم کړی دی: اکټوپلازم، انډوپلازم او میزوپلازم. ټیک ده که نه؟ اکټو څه ته وایي؟ بهر ته. انډو څه ته وایي؟ دننه. او میزو څه ته وایي؟ منځني ته. ټیک ده؟ نو دا کوم چې بهرنۍ حصه ده د سایټوپلازم دې ته اکټوپلازم وایي، دا کوم چې دننۍ حصه ده د سایټوپلازم دې ته انډوپلازم وایي، او دا کوم چې منځنۍ حصه ده دې ته څه وایي؟ میزوپلازم ورته وایي. ټیک ده؟ ښه، اوس تاسو هم پته ده چې په سایټوپلازم کې دننه زموږ سره په دې ځای کې مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، ویکیول، کلوروپلاست، دا ټول څیزونه پکې زموږ سره موجود وي، مطلب ارګنیلز پکې موجود وي په سایټوپلازم کې. نو که اوس مونږ د دې سایټوپلازم نه د ارګنیلز لرې کړو، مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، کلوروپلاست، ویکیول، هر څه مونږ لرې کړو دي، نو دا باقي چې کوم څیز پاتې شي دې ته به مونږ څه وایو؟ سایټوسول به ورته وایو. ټیک ده؟ یعنې مطلب دا کوم چې اوبه پاتې شوې بقایا، دا کوم فلویډ
دې ته به مونږ سایټوسول وایو یا دې ته سایټوپلازمیک میټرکس هم وایي. صحیح ده؟ اوس تاسو ته پته ده چې کومه اوبه پاتې شولې، مطلب سایټوپلازم کې تقریبا 90% پکې واټر وي که نه، نو په دې کې خو زموږ سره یوازې صرف پیور اوبه خو نه دي که نه، په دې کې خو سمال مالیکیولز هم شته او لارج مالیکیولز پکې هم شته. نو چې کوم پکې سمال مالیکیولز وي او د دې سره سره کم آینز وي که نه، یعنی مطلب اوبه او د اوبو سره سره سالټس، امینو ایسیډز، ګلوکوز او نور داسې واړه واړه مالیکیولز، نو دا چې کوم سولوشن جوړوي زموږ سره، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ټرو سولوشن ورته وایو. او د وړو وړو مالیکیولز سره سره پکې غټ مالیکیولز هم وي که نه، لارج مالیکیولز، یعنی مطلب اوبه وي او اوبو کې چې کوم دی زموږ سره پروټینز وي، سټارچ وي که نه، دغه شانتې آر ان اے وي. ګوره پروټین چې کوم دی دا د امینو ایسیډ نه جوړ وي نو دا غټ وي، دغه شانتې سټارچ چې کوم دی دا د ګلوکوز نه جوړ وي دا غټ وي، او آر ان اے چې کوم دی دا د نیوکلیوټایډز نه جوړ وي نو دا هم غټ وي. نو مطلب دا زموږ سره لارج مالیکیولز دي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کولایډل سولوشن وایو. یعنی مطلب دا واړه مالیکیولز که موږ نیګلیکټ کړو که نه، نظر اندازې کړو، نو د دې نه علاوه د دې ټول سولوشنز نه علاوه چې کوم دا زموږ سره لارج مالیکیولز والا کوم سولوشن پاتې شي، کوم محلول پاتې شي، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کولایډل سولوشن ورته وایو. ټیک شو؟ اوس دې کولایډل سولوشن کې که د اوبو مقدار سیوا وي، دا ټینګ نه وي، نری وي، نان ویسکس وي، نو بیا ورته موږ څه وایو؟ سول ورته وایو. او که فرض کې په دې کې د اوبو مقدار کم وي، دا ویسکس وي، ټینګ وي، جیلی لایک وي، د جیل په شانتې وي، نو بیا ورته موږ څه وایو؟ جیل ورته وایو. او یاد ساتئ چې په سایټوپلازم کې چې کوم اوټر ریجن وي که نه، اوټر، نو دا لږ ډېر جیلی لایک وي. ټیک ده که نه؟